لاروي تاسي ناموس نه لاروي تاسي ننګ نه لاروي تاسي په دې خپل خوځو په سر هم سودا وکي دلګانو وکلاو ټول مینه دي هدا مشخصه کسان چې نن پرای پیسې اخستې دي دا سبا په خپل خزم سودا کوي قسم په خدای دې پیسو په مقابل کې د چرای ورکړي دي چې سبا زه درشم اتا خزه به ته د شپې لپاره ویش پدې لپاره ماتم راکوي چې واش پدې تاسو ریخه پیسې راکا تاسو دلګانو ته ما ویني چې تاسو درای خرڅوي راشي پیسې زه درکوم اې دلګانو زه پیسې درکوم ما یې خالي بلچانه ما دې تاسو په خاطر دا سودا کوله زه دومره پیسې دار سړی نه یم زه دومره دنیا دار نه یم چې څلو کسو سوسم داد ما ملي لره دومره دنیا دار غټ سړی نه یم خو ته تاسو دې پاره می سود کوله سلامي کوله تاسو دلګان مړکم چې تاسو د خپل رایه دی یو پښتانه په پنه پوا کاروي یو پښتون دومره غټه او سلا ده چې نن هم کمال نصر اصولي په پارسي خبري وکړي که زه ته په ځای وای ما به دې پارسي په ژبه متیازي کړی وای خدای بیا هم دومره په حوصله سړی دی چې نن بیا هم خپل حوصله ونه بایلله بیا هم د دې خرڅوي د ایران د غلام خان په جواب یې هم وغږیده تاسو ته ځوایم تاسو که په یو غوړ په بلغه کې لاتی ورپسې کېږئ قسم په خدای چې نن تاسو کوم عزت بایللای کوم ابرو مو بایللای پیسو په مقابل کې کوم دوسی مو کړی کوم بغیرتی مو کړی چې دا په تاریخ په ټول عمر کې نه هیروي ما په خاطر غو تلګان قانونو تسری ویالي د ټول خلکو ته ټول ولسونو ته دلو ولسونو ته مصری ویالي چې لګکی خلک چې هر وا حاکم شي هغه د لوړو قانونو عزتونه لوټوي لګکی اخوان په ټول افغانستان کې لوی قانون دي لکه تاجیک اوزبک هزاره قرغیز بیا په ولایتو کې واړه واړه قانون شته چې تاسو موږ پیژندل دي چې دا واړه قانون څومره ظرفیت لري که په پکتیا کې د پارلمان وکیل منګال وي چې مړی کې ولا کده رایه خرڅ شي خرڅ کی که زرمتای وي ولا کې خرڅ کی که مزای وي ولا کې خرڅ کی که توتاخیر وي ولا کې خرڅ کی که زادای وي ولا کې خرڅ کی خو نور ټول قانونو ته قزدران وي ولا کې خرڅ کی په کامل احترام پر خام کې خوبات پیدا کیږي بعضی وړو قانونو ظرفیت هم دومره وړو کې ولکن نه چې و خدالو اول شرم پکار دی آی پکار دی ولسمشر ته چې ولسمشر د یو پښتون ولایت څخه تا پارسیبان راوستل د پارلمان ته یقینا ورسره دا شرم په کار دی چې په پارلمان هدا کل ته حاکمیت لرلې کنه چې نن خدالو بنوي پکې شوی تا خو دیمو په عزت سودا شروع کړی دیمو په ابرو دي سودا شروع کړی دا سلو بده بعضی کمزوري زئی پښتانه هم په خپل فیسبوک نو لیکي چې رحمانی ته دې مبارک وي لکه د فیسبوکي ګوند چې کوم دی د فیسبوکي ګوند وایان فیسبوکي کوان ټول کسانو نن لیکلی وو چې ورته مبارک دی وي کتا چې یې فیسبوکي کوان دا کته غواړي چې د دې لارې مخکې لاړ شي قسم په خدای کې مخکې لاړ شي هتا چې عزت هتا چې علمیت خو ماته مونږ دی کنه هتا چې شنی لته ماته مونږ دی چې لور مې ګوي تا وای کنه تاسو خو ماته مونږ یو تاسو چې څومره زیب خلک وي په افغانستان کې د دې فیسبوکي کوان نه زیب کوان به هی بلشتانه کنور هیڅ نه شرمې دي له پښتنو خو به شرمې دي له موږ به شرمې دي لکه